Assalamu alaikum, my dear students, my respected teachers and friends, Assalamu alaikum. Welcome to the concept of physics with Akhtar Sabir. Haji, nunan zamang kam first topic chide among sarade electromagnetic induction. Mang ba pati chapter ki tadi chikam aga introduction the first video danandi baraki. Nupadi ki vamanga nanda khabari kau. What is mean by electromagnetic induction? Satavele ki تدی منگ سرا او مطلب فزیکلی کنسپٹ سشے دی کم بیسک کنسپٹ بیسک آئیڈیا چی کم ادا تدی چی منگ سرا کم پریکٹیکل اپلیکیشن دی دا ڈیزت امپورٹنٹ چپٹر دی دا سیکنڈ ایئر کورس تک کم گوگور ان دا پکر ڈیزت امپورٹنٹ چپٹر دی زکا پدی کم منگ سرا پریکٹیکل اپلیکیشنز پکر دیر دی سیشو خاجی نو سٹارٹ اخلو دا الیکٹرو میگنیٹک انڈکشن نا چیر الیکٹرو میگنیٹک انڈکشن منگا ڈیفائن کو سنگا نو دا ٹائم بچ کول دا پارا ستاسو د قیمتي ټایم بچ کول دا پارا ما سکړي لول ما دا لیکلې دی لګون ته کی رائټینګ ما مخکې نه الریډي کړی دی خجی نو لول ډیفاین کو چې را الکترو میگنیټک انډکشن ویل کیږي څه شي تا خجی نو کو الکترو میگنیټک انډکشن ته موږ ګورو موږ الکترو میگنیټک انډکشن صدا سي ډیفاین کو موږ وچ د فینومینا ان وچ ای ایم ایف از انډیوسډ ډیو ټو چینج ان میگنیټک فلکس از کالډ الکترو میگنیټک انډکشن هاغه فینومینا هاغه پروسس هغه ټیکنیک چې په کوم کې موږ څه کوو ای ایم ایف په کې موږ انډیوس کوو په یو کال کې موږ کرنٹ انډیوس کوو پیدا کوو د څه په وجه باندې د چینج ان میگنیټک فیلډ په وجه باندې د چینج ان میگنیټک فلکس په وجه باندې نو هغه پروسس ته موږ نوم ورکوو الیکټرو میگنیټک انډکشن صحیح شو چې سمپل ډیفینیشن دا شو موږ چې هغه پروسس چې په کوم کې موږ ای ایم ایف انډیوس کوو کرنٹ په کې پیدا کوو په یو کال کې د څه په وجه باندې د چینج ان میگنیټک فلکس په وجه باندې دغه پروسس ته موږ نوم ورکوو الیکټرو میگنیټک انډکشن تدینه چې مخکې موږ کوم چپټر ویلو الیکټرو میگنیټیزم کته اوس چپټر نمبر 13 ته وګورئ کوم الیکټرو میگنیټیزم چې کوم سره دی په هغه کې موږ د دوه پوینټونو نوٹ کړو چې هغه دوه پوینټونه دلته تاسو ته ملان دي لیکلم دي په هغه کې موږ دا خبره کړې و چې کلم تاسو سره فار ایگزامپل یو کرنٹ کیرینګ وای وی فار ایگزامپل دا تاسو سره یو وایر دی په کوم کې تاسو سره فار ایگزامپل کرنٹ دی چارج پکې فلو کوي نو موږ وایو چې د نه ارد گیر به تاسو سره میگنیټک فیلډ به تاسو سره پروډوس کیږي فار ایگزامپل دا یو وایر دی په دې کې تاسو سره چارجز اپورډ فلو کوي ډایرکشن اپورډ دی نو موږ وایو چې دا تاسو سره د ډایرکشن اف د کرنٹ شنو تاسو سره به میگنیټک فیلډ بي به تاسو سره الونګ دیس ډایرکشن صحیح که فار ایگزامپل دا تاسو سره یو کرنٹ کیرینګ وایر دی دا د کرنٹ ډایرکشن دی نو تاسو سره به د میگنیټک فیلډ بي ډایرکشن به تاسو سره دارز صحیح شو دا شنت موږ ویلو کین کیس تاسو چې تا کرنٹ ډاون ورډ وچ چې تاسو سره ان کیس کرنٹ ډاون ورډ وین موږ به دا وای چې تاسو سره دا فینګر به تاسو سره ډایرکشن اف د کرنٹ شو کوي او دا فینګرز به تاسو سره شو کوي دا به تاسو ډایرکشن اف د میگنیټک فیلډ بي شو کوي صحیح شو څنګه چې دا د ګور ما دوان ډرا کړی دی چې ته ان کیس ما کرنٹ برغستې دي نو ما کوم میگنیټک لاینز اف فورس دی موږ د سیغه ستې دي کوم سره انټی کلاک وایز راځي او چې کله ما کرنٹ ډاون ورډ غستې دي نو ما سره میگنیټک فیلډ لاینز ما سره کلاک وایز دی دا ډایرکشن صحیح شو خجیدا موږ چپټر نمبر 3 کې دا خبرې موږ کړې اصل کې تدی چپټر اکم شروعات چې کوم دی کوم اوریجن چې هغه ستر کوم دی نه شوه دی نو کاغی ته موږ ګورو نو موږ سره یو ساينټیسټ دی دا هغه چې کوم انګلند والا ساينټیسټ دی دا موږ سره نوم دی جان اوریسټډ هغه په فرست ټایم ایدا او ابزرو کړو چې کلم تاسو سره یو سټیډی کرنٹ وی لکه فار ایگزامپل یو وایر دی پاکه تاسو سره په سیم ټایم کې سیم چارجز فلو کوي نو دا ته موږ سټیډی کرنٹ ته وایو ته موږ ډی سی کرنٹ وایو موږ دا وایو چې په دغه کیس کې به تاسو سره ددن ګیر به تاسو سره پیدا کیږي ارد ګیر به تاسو سره میگنیټک فیلډ پیدا کیږي صحیح شو موږ دغه شانتي ویلو نو دی جان اوریسټډ دا خبره کړې و چې کلم تاسو سره سټیډی کرنٹ وي نو ته دې سټیډی کرنٹ کیرینګ وایر نه به ګیر چا پیرا ارد ګیر به تاسو سره سوي تاسو سره به سټیډی میگنیټک فیلډ بي بوي تاسو سره صحیح مطلب چې کلم په یو وایر کې تاسو سره کله کرنٹ فلو کوي مطلب چارجز فلو کوي نو موږ وایو چې د نه به ارد ګیر به تاسو سره میگنیټک فیلډ بوي تاسو سره بیا اور پسې نیکسټ یو بل ساينټیسټ رو پسې راځي او هغه دا وایي چې را نیچر لایک سیمټری په نیچر کې موږ سره هر څه مطلب سیمټریکلی مطلب کمنګو ګورو لکه ورز شپه د دغه شانتي منګو چې تاسو سره او مطلب نارت پول ساوث پول له دغه شانتي تاسو سره پوزټیو نیگیټیو چارج دغه شانتي تاسو سره مرد عورت دی نو موږ دا وایو چې دوی بیا دا سوچو کدي مایکل فراډ دی دا یو بل ساينټیسټ دی بیا دا سوچو
چې آیا واقعي دا خو کیږي که نه چې د سټډي کرنټ په وجه باندې موږ سره سټډي میګنیټک فیلډ بي پیدا کیږي. دا موږ سره چا ویلي؟ دا موږ سره جان اوریسټر دا خبره کړې وه. بیا دا بل سائنٹسٹ راځي چې د چا نوم موږ سره مایکل فیراډے دی. ده دا سوچ وکړو چې آیا د سټډي کرنټ په وجه باندې خو موږ سره سټډي میګنیټک فیلډ بي پیدا کیږي، خو آیا دا پاسبل ده او که نه ده چې موږ سره کله سټډي میګنیټک فیلډ بي وي نو ته دنه موږ څه پیدا کولی شو؟ کرنټ پیدا کولی شو او که نه شو پیدا کولی؟ دا د چا ایکسپیریمنټ وو؟ دا د چا ټاسک وو؟ دا مقصد د مایکل فیراډے. هغه دا سوچ وکړو چې آیا موږ سره د میګنیټک فیلډ بي نه موږ سره چارجز په موشن کې راتلی شي، مطلب موږ سره کرنټ په یو کول کې موږ پیدا کولی شو د میګنیټک فیلډ په وجه باندې، د میګنیټ په وجه باندې. صحیح شو جی؟ ها جی. نو ده سره ته د انسر راغی نو. ده دا سټڈی کول چې سټڈی میګنیټک فیلډ بي کین پروډیوس سټڈی کرنټ، نو انسر ورته ملاو شو چې نو، کرنټ د سره نه پیدا کی. صحیح شو. د چې کوم ایکسپریمنټل سیټ اپ اغستې دی نو دغه غ ډایګرام ما تاسو ته شو کړی دی. دا ګوره د ساغستې دی، یو کویلز اغستې دی، نمبر اف ټرنز کویلز اغستې دی، کم د چمنګ سولنایډز هم ویلې شو. صحیح شو. دی سولنایډز کې دلته ساغستې دی د یو ډی سی وولټیج سورس سره کنیکټ کړی دی. ډی سی وولټیج سورس ته ویل کیږي هاغه ډی سی، هاغه سورس چې کم تاسو سره ډی سی کرنټ پیدا کوي. ډی سی کرنټ سره ته ویل کیږي چې تا سره فار ایگزامپل په یو سیکنډ کې تا سره څومره چارجز فلو کوي، په هغه سیکنډ کې په بل سیکنډ کې به مهمه عمره چارجز فلو کوي، په بل سیکنډ کې به مهمه عمره چارجز فلو کوي. لکه فار ایگزامپل په دې وایر کې فار ایگزامپل په یو سیکنډ کې 100 الکترون فلو کو، په بل سیکنډ کې 100 الکترون فلو کو، په بل سیکنډ کې 100 الکترون فلو کو. نو دې ته موږ سټڈی فلو ته وایو، ته موږ سټڈی کرنٹ وایو. صحیح شو. دا چې تا سره کوم سورس پیدا کوي ته موږ وایو ڈی سی سورس. ته کوم چې ته ایگزامپل اغستې شي، مطلب بیټری. صحیح شو. کم چې موږ سره دا هوم یوز والا بیټریز دي، دا موږ سره ڈی سی وی، دا موږ سره ڈی سی کرنٹ پیدا کوي. نو دو دغه شانتی په دې الونګ د سولنایډ د سواغست د ڈی سی وولټیج سورس سواغست او د ڈی سی وولټیج سورس د چلو کوم دغه شانتی دای کنیکټ کړي سولنایډ سره. نو دلته موږ ته پته ده چې دلته موږ سره دلته کرنٹ فلو کو چارج را روانو په دې سولنایډز کې. نو چې چارج کله فلو کوي دنه به ید گرد بتا سره میگنیٹک فیلڈ بی پیدا کیږي. نو د سټڈی کو چې دا کم میگنیٹک فیلڈ بی دی کدا ز چې ته په یو کویل باندې ز فال کما، یو کویل سره ز لنک کما، نو ما سره په هغه کویل کې ما سره کرنٹ پروڈیوس کیږي او کنو. صحیح شو جی. نو د سره دلته ریزلټ د سره دلته ملاو شو، د سره ریزلټ دلته ملاو شو چې I is equal to 0، مطلب دا چې EMF دلته د سره سو د سره دلته 0، مطلب EMF په دې کویل کې د سره نه دی انډیوس شوی، نه دی پیدا شوی. چې EMF نشته نو آلریډي به تا سره کرنٹ هم 0 وي، په دې کول کې تا سره کرنٹ نو. صحیح شو جی. بیا دا سوچ وکړو چې یاره دا څه وجه کیدی شي، څه ریزن دی؟ نو سائنٹسٹ دی، سائنٹسٹ خو بیا کار داسې نه کوي چې بس څه ریزلټ ته ملاونه شي بس تا هارو مني. هغوی خو هار نه مني، هغوی خو مطلب خپل ایکسپریمنٹ رپیټ کوي، رپیټ کوي تر هغه پورې چې هغوی ته یو مطلب یو فروټفل ریزلټ ملاونه شي. صحیح شو جی. نو ده بس چلو کوم خود سره دی وخت کې کرنٹ د سره په دی کول کې نه پروډیوس کېده، خود یو ابزرویشن دلته وکړه، د یو دلته سره د تاسو نظر ښکارا شوله چې کله د دلته دا سویچ آن کو او کله سویچ آف کو. لکه فار ایگزامپل دلته زه ورسره زه والم سویچ والم، دې ځای کې فار ایگزامپل ما سره یو سویچ واغسته، نو چې کله د دا سویچ آن کو، دا سویچ دلته کنیکټ کو دې سره سویچ آن کو، نو په دغه وخت کې مده سره لګونته کې ډیفلیکشن شو، لګونته کې کرنٹ په سپدي کویل کې فیل شو، مطلب د ابزرو کو. او کله چې دا سویچ د آف کو، کله سویچ آن کو او کله سویچ آف کو، نو په دغه وخت کې د سره په دې کویل کې لګونته کې کرنٹ انډیوس شوی، لګونته کې وسره کرنٹ په کې پروډیوس شوی، ای ایم ایف وسره انډیوس شوی. صحیح شو جی. نو دته دلته یو کلو مونته کې ملاو شو چې را واکې څه خوشته دا سینه پیدا کیږي، خو چې کله زه دا سویچ آن آف کوم نو ما سره په دې کول کې ما سره څه کیږي، ما سره په کې ای ایم ایف په کې ما سره انډیوس کیږي. صحیح شو جی. ما سب کې کرنٹ پیدا کیږي. نو دو تھنکینګ کو چې دا سوچ کیږي، شي نو د زه ته دا آیډیا رااله چې کله ما فار ایگزامپل ما سکو کرنٹ دا سویچ ما کنیکټ کو، نو کرنٹ مطلب سٹارٹ سویچ کرنٹ چینج شو، سویچ لول کرنٹ 0 په دې سرکټ کې، چې کله سرکټ اوپن او چې کله دا سرکټ کنیکټ کو، مطلب کو سرکټ دا کمپلیټ کو، نو د سره په کې سو شو، د سره په کې کرنٹ سیوا شو، مطلب دا سوچ کو چې رمنګ سره کله کرنٹ چینج کیږي، نو په دغه وخت کې موږ سره دلته سکی دا ای ایم ایف یا کرنٹ د سره دلته انډیوس کیدو. صحیح شو. حالن کې دا کویل
دا د سر فزیکلی کنیکشن کې نشته دی خو میگنیټیکلی ور سره کنیکټډ دی. مطلب د دې سولینایډ نه چې کوم میگنیټک لائنز آف فورس وزي میگنیټک لائنز آف فورس نو هغه ریجن کې موږ صحیح خیر دی موږ دا کوئلز اغستې دی صحیح شو. نو دته دا پته لګی دی چې را ډیورینګ سوئچ آن او سوئچ آف ما سره سکی کی دغه وخت کې ما سره په دې کول کې ما سره کرنٹ انډیوس کیږي یا پکې ای ایم ایف ما سره انډیوس کیږي نو دغه بار کې د تھنکینګ سٹارټ کو صحیح شو جی. دته دا پته لګی دا چې را ما کوم وخت کې سوئچ آن کوو یا مې سوئچ آف کوو نو په دغه وخت کې ما سره سکی د کرنٹ پکې ما سره چینج سٹارټ کې سوئچ آف نو کرنٹ زیرو چې کله ما سوئچ آن کوو نو کرنٹ سیو شو صحیح شو. کرنٹ چینج کله چې ما سوئچ آف کوو نو په دا وخت کې کرنٹ سنه سو چې ما سوئچ آف کو کرنٹ کم شه زیرو شو صحیح شو. نو مطلب کرنٹ چینج کېدو په وجه باندې سره سو شي چې کله تاسو سره کرنٹ چینج کیږي نو تاسو سره به میگنیټک فیلډ بي چینج کیږي. ولی مونږ ته پته ده د سولینایډ د ایکویشن نه چې تاسو سره کوم میگنیټک فیلډ بي دی برابر د ان میو ناٹ آی صحیح شو. نو کدی ایکویشن ته موږ ګورو نو کته چې ته ان کیس کرنٹ انکریز کې ډیکریز کې کرنٹ چینج کې را چینج کې نو تاسو سره به میگنیټک فیلډ بي تاسو سره چینج کیږي. نو دته دا پته لګیدا چې په دې وخت کې خو په دې کوئل کې په دې سرکټ کې ما سره کرنٹ چینج کیدو نو د کرنٹ چینج کیدو په وجه باندې ما سره میگنیټک فیلډ بي چینج کیدو او د میگنیټک فیلډ بي چینج کیدو سره سره موږ سره میگنیټک فلکس چینج کیږي او ته دغه په وجه باندې سره ای ایم ایف زیرو نه راته. مطلب ای ایم ایف ور سره سنا سو او مطلب دغه په وجه باندې سره سنا سره کرنٹ هم په دې کوئل کې انډیوس شوی پروډیوس شوی صحیح شو. نو دا د ابزرو کړ چې او کی موږ سره دا د یو کنکلوژن ملاو شو چې موږ سره سکیږي موږ سره به ای ایم ایف به موږ سره انډیوس کیږي په یو کوئل کې کله به انډیوس کیږي چې کله موږ کرنٹ چینج کو مطلب میگنیٹک فیلڈ بھی چینج کو یا میگنیٹک فلکس چینج کو نو منگ تب سوش منگ سر بپا کیس کا منگ سرا ای ایم ایف کی منگ سرا انڈیوس کی. اس تد ذہن تا دو کوشچنز را لو. فرسٹ کوشچن دا چو وائی چینج ان میگنیٹک فلکس پروڈیوس ای ایم ایف منگ سر چینج ان میگنیٹک فلکس منگ سر ولی ای ایم ایف منگ سرا پروڈیوس کئی. فرسٹ کوشچن ادا را غلو چو منگ سرا چینج ان میگنیٹک فلکس پوجا ماندے ولی منگ سرا انڈیوس ای ایم ایف پیدا کی گی ولی منگ سرا انڈیوس کرنٹ پیدا کی گی صحیح شو جی. پتہ سنگ تا سمو ولی چ کرنٹ چینج کی یغی سرا بی چینج کی گی چ بی چینج کی گی اکارڈنگ ٹو دس ایکویشن کتا فار ایگزامپل سکے کرنٹ چینج کیرا چینج کی نو تا سرا بی سرا چینج کی گی او چ کلم تا سرا بی چینج کی گی نو منگ تا پتہ دا دا میگنیٹک فلکس چ کم فارمولا دا منگ سرا دا بی ڈاٹ اے وچ از فردر از ایکول ٹو میگنیٹک فلکس از ایکول ٹو بی اے کاز آف تھیٹا. نو مطلب کہ چیت سکے تو چیرتا بی چینج کی نو تاثر اب آٹومیٹکلی فلکس بتا سر چینج کی گی او ایز اے ریزلٹ بتا سر ای ایم ہے بتا سر انڈیوس کی گی. نو دغ وقت کی تدب ذہن کی دا دو کوشچن ذرا لو. فسٹ چو وائی چینج ان میگنیٹک فلکس پروڈیوس ای ایم ایف فسٹ کوشچن مسرا دا دے چو ولی دا چینج ان میگنیٹک فلکس پوجا مند یا دا چینج ان میگنیٹک فیلڈ بی پوجا مند منگ سر سکی گی ای ایم ایف منگ سر انڈیوس کی گی. دویم کوشچن دو تدب چی بائی ہاؤ مینی ویز میگنیٹک فلکس کین بی چینجڈ. دادا سوچو کو چوک سما تا پتہ لگے دا چی زکل فار ایگزامپل میگنیٹک فلکس چینج کو ما نو ایز اے ریزلٹ ما سر بسکی گی ما سر با ای ایم ایف با ما سر انڈیوس کی گی. خوست دا ذہن تدا کوئسچن رالے چی زب پا سمر طریقو سر دا میگنیٹک فلکس زا چینج کا والیش صحیح شو. دتا دی بارے کس تنکنگ سٹارٹ کا چیر منگ سر میگنیٹک فلکس چینج کو منگا منگا میگنیٹک فلکس چینج کول والو دا منگا پا سو طریقو سر چینج کا والیش صحیح شو جی. نو دل تو تمنگلی کو سو میگنیٹک فلکس کین بی چینج بائی نو میگنیٹک فلکس تے چینج کولے شی سنگ چمنگ تا پتہ دے میگنیٹک فلکس ایکویشن چمنگ سرا دے امنگ سے دے فلکس از ایکول ٹو بی اے کاز اف تھیٹا نو تے دی ایکویشن نمنگ تے دا معلومے گی کہ چے تمنگا میگنیٹک فیلڈ بی چینج کو امنگ سرا فلکس چینج کی کہ چے تمنگا ایریا اف دا کوئل چینج کو یا فار ایگزامپل اے دی سرفیس ایریا چینج کو نمنگ سرا سکی گی فلکس امنگ سرا چینج کی گی یا چے تمنگا اینگل بیٹوین the area vector and magnetic field be change ko unmang sara flux change ki no this ek otamali ke liye che so magnetic flux can be changed by paso tariko se change ko le issue first kamangu guru changing magnetic field b ta change kawara change kawata sara flux change ki gi so issue ya ko for example mang so ko changing area magnetic flux mang change ko le issue pa magnetic field b pa zariya mandi increase decrease ka flux bo sara increase decrease ki gi ya ko for example ta area surface area change ke no sara ta sara magnetic flux pa change ki gi ra change ki gi aw ya kamang sako ya kamanga angle between magnetic field b and area vector دا کم میگنیٹک فیلڈ بی چی دی میگنیٹک فیلڈ لائنز
او تدی مطلب چې کوم تاسو سره ایریا ویکٹر د تدی په مېس کې کوم انګل تھیټا دا کدا تھیټا مونږ چینج کو نو مونږ سره ور سره میگنیټک میگنیټک فلکس مونږ سره چینج کیږي صحیح شو جی اوس دی سٹارټلی په مختلف پروسس مې دې سکي دا میگنیټک فلکس دی اوس چینج کوي صحیح شو یا میگنیټک فیلډ بی اوس دی چینج کوي صحیح شو جی نو تدی د پر مونږ سٹارټ اخلو بی کین بی چینجډ بای ریلیټیو موشن اف میگنیټ اینڈ کوئل میگنیټک فیلډ بی دی نو دا اوس مونږ چینج کوو په مختلف پروسس باندې په مختلف ټیکنیکس باندې مونږ دا چینج کوو چې مونږ سره سکیږي میگنیټک فیلډ بی چینج شي مونږ سره په دې کول کې مونږ سره ای ایم ایف او انډیوس پیدا شي صحیح شو جی نو سٹارټ کې چې کوم مونږ فرسٹ پوینټ لو مونږ سکو دا میگنیټ ما غستې دا میگنیټ تو ګورې ته دا ما سره میگنیټ دی ته دا نه ګورې دا میگنیټک لائنز اف فورس دا نارت سایډ نو اوزی مطلب او تا سره ساوت سایډ ته انټرینګ کوي صحیح شو میگنیٹک لائنز آف فورس دا نارتھ سائڈ نا اوزی او کم تا سر ساؤتھ سائڈ دی سر تا سر انٹرن کیگی دا ما یو سمپل میگنیٹ اگستے دا میگنیٹک لائنز آف فورس دا سر اوزی دا نارتھ سائڈ نا او دلتا او تا ما دا کوئل اگستے دی خو پا دی دیکھو تزیلی کما چی وین میگنیٹ ان کوئلز بوت آر ایٹ ریسٹ مطلب دا تا سر اینی کوئل دی تا دا کوئل او تا دا میگنیٹ دوانا تا پا ریسٹ کی اگستی دی مطلب دی دوانو لتر ریلیٹیو موشن نوار کی چې څنګه تاسو سره فور ایگزامپل دا کوئل دی د قشنتې ورسره تا دا میگنیټم نیولې دی نو ته دوی دواړو په منځ کې ریلیټیو موشن نشته دی دوی دواړه ایچ ریسټ دی ریلیټیو یو بل لحاظ سره دوی په سکی دي په ریسټ کې دي نو په دغه کیس کې سکیږي په دغه کیس کې تاسو سره نو چینج آف میگنیٹک فیلڈ بی او چې میگنیٹک فیلڈ بی تاسو سره نه چینج کیږي نو فلکس تاسو سره نه چینج کیږي او داغه په وجه مې تاسو سره ای ایم ایف په دې کول کې تاسو سره زیرو کم چوتا موږ دا گلوانومیټر لګولې دي نو په دغه ځای کې موږ سره مطلب کرنٹ موږ سره نشته دی په دې ایلان گلوانومیټر دغه شانتي موږ دا وایو چې تاسو سره ای ایم ایف ته په دې کول کې تاسو سره نشته صحیح شو خو بیا دا ساينټیسټ دی دوی بیا دا خبره د سینې پرې دي چې فور ایگزامپل دلته موږ سره رزلټ ملاونه شونه بس خبر ختم صحیح شو دوی بیا فردر سکړی دي ته دوی بیا دوی مختلف کیسز نور مغست دي نو دا فرست کیس دا ما واغسته چې تاسو سره سو کوئل او میگنیټ دواړه تاسو سره سکیو دا دواړه تاسو سره پرست کیو صحیح په سیکنډ کیس کې د سکار کړی دي چې دا میگنیټ کوم اغستې دلته دا میگنیټ اغستې دي دې ځکه دا یو میگنیټ اغستې دي دا تاسو دا او ساوت سایډ ساوت پول دا تاسو نارت پول دلته موږ سره میگنیټک لائنز اف فورس اوریجینیټ کیږي دیز ان میگنیٹک لائنز آف فورس سی دا سی اوریجنیٹ کی میگنیٹک لائنز آف فورس او دلتا ہوتا دا یو کوئل اغستے دے نو دیزے کوتا دا یو کوئل اغستے دا سی او پا دی کوئل کی دلتا سا اغستے دے گلوانومیٹر دا اغستے صحیح شو جی اس پا دی کیس کی دے سکی پا دی کیس کی دے دی او کم تا سرچ دا میگنیٹ دے دے یو خاص ولاسٹی سر دے سکی دا میگنیٹ دا سی موف کئی مطلب دا کوئل و تدل تا رسٹ کے غستے دی او دا میگنیٹ و تا دسی موف کئی دی الانگ دی کوئل طرف تا نو پا دغی کیس کی کمنگو گورو الانگ دا کوئل با منگ سر میگنیٹک لائنز آف فیل با منگ سر چینج کی گی کمنگ دل تو گورو نو کین کیس دا کوئل دسی مطلب بیک اینڈ فورت موف کو ما مطلب کلل دا کوئل بیک اینڈ فورت موف کو ما نو پا دی کیس کی ما سر سکی گی الانگ دا کوئل با ما سر میگنیٹک فیل بی بچینج کی گی لیکوز فور ایگزامپل دل تا دی نو ان کیس دل تا دی گورا سلور میگنیٹک لائنز آف فورس پاس کی او کزه فور ایگزامپل زه دی د سی کما د سی بیکورډ زه موف کما نو ته دنه ډیر زیات میگنیټک لائنز اف فورس پاس کی ګور بیا به دلته پاس کی دنه به ډیر میگنیټک لائنز اف فورس پاس کی دا شین د زه بیک اینڈ فورس زه موف کوم دی نو ته دنه به الونګ دس کوئل میگنیټک فیلډ بی ویل بی چینجډ صحیح شو جی نو په دې کیس کې چې دوه کتر چیر د س کول د میگنیټ موف کو الونګ د کوئل د کوئل ته دا میگنیټ موف کوو نو په دغه کیس کې د سره سکیږي په دغه کیس کې د سره بی په کې تاسو سره چینج کیږي دغه وخت کې تاسو سره سکیږي بی چینج کیږي او چې کلم بی چینج کیږي نو موږ ته دې کوېشن نه پته ده چې کلم تاسو سره بی چینج کیږي نو تاسو سره به فلکس به تاسو سره چینج کیږي او چې کله تاسو سره فلکس چینج کیږي نو تاسو سره به انډیوس ای ایم ایف په نټ ایکوال ٹو زیرو مطلب کرنٹ به تاسو سره د زیرو نه وي برابر صحیح شو جی نو یو ابزرویشن ته دا ملو شو تام غره یو اور ډیر لوجیکل او ډیر ټیکنیکل خبره ده کنه کمنګ یو میگنیټ ټراول کوم ته چمنګ په اکیو پختو کوته اندروبا وایو او هغه منګ هغه میگنیټ دی کوئل طرف ته منګ سکو موف کو په دې کوئل کې موږ سره سکیږي کرنٹ پکې موږ سره پیدا کیږي انډیوس ای ایم ایف پکې موږ سره پیدا کیږي مطلب سمپل کزوی ما وولټیج پکې پیدا کیږي نو دا یو د کمال خبره ده نو دا او ابزرویشن کو خود ویل چنه دا
دا خو بس د توصيله بلا کلو ملاو شو کنه د یولار ملاو شو نه دیس په مختلف انداز کې بل د خپل ایکسپریمنټس ریزلټس مونږ ته شو کوي صحیح شو په دویم کیس کې به د څه کوي اومدا سنټس په دویم کیس کې څه کوي د وسره اومدا کول راوالی اومدا ماګنټ راوالی اومدا ماګنټ دا ماګنټ ته راوالی دا ماګنټ دا تاسو ته دی ماګنټ او ساوث پول دی تاسو هغه نارت پول صحیح شو او د څه کوي دلته ته دا کویل چوت دی علی دا کویل دا کویل نو دی کویل کې دلته کلوان میټر کنیکټ کړی دی دی پیرل دی څه کوي دی او پسې دا ماګنټ نه دی دا ماګنټ ته دی خو موف کوي دا ماګنټ لا دی او د څه بلاست ور کوي مطلب دا کویل دلته دی تاسو سره دا کم دا کویل چې دی تاسو سره دی ځای کې دی کویل صحیح شو دا کویل تاسو دی ځای کې دی خو دې ته دا خپل ماګنټ د څه موف کوي اوی فرام دا کویل نو چې په دې وخت کې ګوره تاسو که مونږ دې ځای کې ته مونږ ګورو نو که په دې وخت کې فور ایگزامپل ته دا ماګنټ ته دې خوا ټوورډ د کویل موف کې ام تاسو سره به ماګنټیک لاین دا فورس الانګ دې کویل چینج کیږي او کتی اوی بوزي دا ماګنټ کو فور ایگزامپل ته ور نږدې کې نو ام ډیر ماګنټیک لاین دا فورس په تپاس کیږي مطلب چینج کیږي به ماګنټیک فیلډ بي او کتی اوی بوزي ته دې کویل نام تاسو سره به ماګنټیک لاین دا فورس بس کیږي تاسو سره چینج کیږي نو په دې دوانو سچویشن کې به تاسو سره ماګنټیک لاینز اف فورس به چینج کیږي مطلب ماګنټیک فیلډ بي به چینج کیږي او ایز ا ریزلټ تاسو سره به څه کیږي چې کلم ته دا کویل ماګنټ کو فور ایگزامپل ته ټوورډ بوزي او کو فور ایگزامپل ته اوی موف کی نو تاسو سره په دې دوانو کیس کې به تاسو سره بي به تاسو سره چینج کیږي سب چینج کیږي ماګنټیک فیلډ بي به چینج کیږي او ایز ا ریزلټ ماګنټیک فلکس به چینج کیږي دا مقصد ته دغه د ایکویشن نه پته ده نو موږ سره به ماګنټیک فلکس به چینج کیږي او ایز ا ریزلټ موږ سره به ای ایم ایف به نیٹ ایکول ٹو زیرو وی مطلب ای ایم ایف به پیدا کیږي هغه په وجه تاسو سره په دې کول کې به تاسو سره بیا به ډیفلکشن شو کیږي کرنو په تاسو سره شو کیږي بیا د دې کارو کو په ترډ سچویشن کې دا خبره وکړه چیرې کې ان کیس د سیو کوم دو ویلا کزه چې تد سیوالم یو د سچویشن زوالم چې ان کیس زدا ماګنټ چې کوم دی دا ماګنټ او دا کویل دا تاسو ساو دا تاسو نورت او دلته دا کویل واغسته دا کویل دی دلته سی علی دی پیرلا دا کویل په دسی کنډیشن کې علی دا کویل دا په کې تاسو را هغه ګلوانومیټر دی صحیح شو په دې کیس کې دې څه کوي په دې کیس کې دې دی کوم ویلاسټ سره دا ماګنټ موف کوي کنه چې په کوم ویلاسټ سره دا ماګنټ دی خو موف کوي په هغه ویلاسټي سره دا کویل هم ته مخ کی موف کوي په تدې مثال د شو لکه فور ایگزامپل دا تاسو سره هغه کویل دی او دا تاسو سره هغه ماګنټ دی نو چې په کم سپیډ سره په کم رفتار سره ته دا او کویل مخ کی بوزي دغه سپیډ سره دغه سره ته دا ماګنټ هم د سیمه مخ کی بوزي نو تدې دوانو په مېس کې ریلیټیو موشن نه راځي لکه فور ایگزامپل دلته ته موږ ګورو نو دې ځکه فور ایگزامپل په کم رفتار سره زه دا ماګنټ مخ کی بوزم دغه رفتار سره کومه دا کویل مخ کې بوزم یا په کم رفتار سره زه فور ایگزامپل دا ماګنټ شاته راولم په دغه رفتار سره زه دا کویل مر سره بیکورډ بوزم نو په دې وخت کې ما سره الونګ دیس کویل او تاسو سره به ماګنټیک فیلډ بي به تاسو سره نه چینج کیږي چې ماګنټیک فیلډ بي تاسو سره نه چینج کیږي نو مطلب دا چې په دې حالت کې موږ سره بي په کې موږ سره نو چینج بي موږ سره چینج نشو او چې بي موږ سره چینج نشو نو موږ ته پته ده چې فلکس به موږ سره سوي اب موږ سره نو چینج فلکس کې هم چینج نه راځي او چې فلکس کې چینج نه راځي نو موږ وایو چې EMF انډیوس او EMF انډیوس به تاسو سره د زیرو وي او مطلب کرن په دې کول کې تاسو سره سوي زیرو دا د سره ترډ ون کیس دا راغی فرست کیس کې د سټل کړل دی لټ می ریپیټ اټ په فرست کیس کې د سټل کړل دی د ان کیس دا کویل او دا ماګنټ دوه پرست کې غستې دلته چې کم دا کویل دی دا ماګنټ هم ته پرست کې غسته دي نو په دې وخت کې تدې دوه په مېس کې ریلیټیو موشن نشته دي نو ماګنټیک لاینز اف فورس شته دي خو چینج کیږي نو الانګ دا کویل نو چې ماګنټیک لاینز اف فورس الانګ دا کویل نه چینج کیږي نو تاسو سره بي نه چینج کیږي چې بي نه چینج کیږي تاسو سره فلکس نه چینج کیږي او ایز ا ریزلټ تاسو سره انډیوس ایم ایف تاسو سره نه پیدا کیږي صحیح شو
سیکنڈ کیس کې د سکی دے دا میگنیٹ دی کوئل طرف ته موو کوي. ګورې دلته دے دا کوئل سک دا میگنیٹ الانگ دی کوئل سکی موو کوي. د سې چې دا میگنیٹ ور موو کوي را ور مخ کې کوي نو اوس ته فور ایگزامپل سلور میگنیټک لائنز اف فورس پاس کیږي چې لګ دی ور موو کو بیا به ګوره دا او دا میگنیٹک لائنز اف فورس هم پاس شي نو شپږ میگنیټک لائنز اف فورس پته پاس کیږي. که لګ دی نور ورجو خو نو دا نور دوه درې میگنیټک لائنز اف فورس هم ته پاس شي نو ته الانگ دیس کوئل به تاسو سره چینج ان میگنیټک فیلډ بی به تاسو سره ځي او ایز ا رزلټ تاسو سره به میگنیټک فلکس چینج کیږي او ایز ا رزلټ تاسو سره به ایم ایف به تاسو سره انډیوس کیږي. ها جی په فورت کیس کې د سکی په فورت کیس کې د سکارو کې چې کوم کیس نمبر فورت کې د سکی د چې کوم دا میگنیټ دی دا میگنیټ دی رالی اومدا کا میگنیټ دا د هغه میگنیټ تاسو سره ساوت پول دی دی تاسو سره نارت پول دی دا اوس دلته د کوئل اغستې دی دا کوئل په دې کیس کې د سکارو کې چې دلته کوم ګلوانومیټر د کنیکټ کړی دی ګلوانومیټر په دې وخت کې د سکارو کې چې دام تا سره یو خاص ویلاسټي سره دسی موف کوي یو خاص ویلاسټي سره او دیم یو خاص ویلاسټي سره دسی موف کوي نو په دې کیس کې تاسو سره میگنیټک لائنز اف فورس چینج کیږي که لږ مونږ ته وګورو کنه نو که ان کیس زه دا کوئل دسی موف کوم او دا میگنیټ زه دسی بیکورډ موف کوم نو بیا به هم الانګ دس کوئل به تاسو سره میگنیټک فیلډ به تاسو سره چینج کیږي. مطلب ګورئ که زه دا ان کیس دلته دا کوئل زه دسی موف کوم دا کوئل فار ایگزامپل زه دسی موف کوم دا وایر او ان کیس دا میگنیټ زه بیکورډ موف کوم نو الانګ دس سچویشن په دې کوئل کې به تاسو سره میگنیټک فیلډ به بیا هم تاسو سره چینج کیږي. نو مطلب چې میگنیټک فیلډ بی چینج کیږي نو موږ به کنکلوژن موږ دا وایو چې په دې کیس کې به تاسو سره ای ایم ایف به تاسو سره سوي اب تاسو سره نټ ایکوال ټو زیرو. مطلب دا چې ای ایم ایف به تاسو سره وی کرن به تاسو سره د زیرو نه برابر سنا سکرن په دې کوئل کې به تاسو سره ښکاری ډیټیکشن اف کرن به تاسو سره کیږي. چي شو نو دا سره سلورم کیس دا سلورم کیس دا شانته واست ته دینه بعد دی بیا سکی دی بیا یو بل کیس هم کنسیډر کوي کوم ته چمنګ بوي کیس نمبر 5 په هغه کې دی سکی کیس نمبر 5 کې دی سکی کیس نمبر 5 ته کوم وورو په هغه کې دی سکارو کې چمنګ سره کوم دا میگنیټ دی الی دا میگنیټ چې دی الی دا میگنیټ دا د سره فور ایگزامپل یو سمپل میگنیټ دی دا تاسو د میگنیټ ساوت پول دی تاسو سره نارت پول دی دلته د کوم دا کوئل ورته اغسته دی دا کوئل ورته دی ځکه اغسته دی کوئل سوی شو جی دا اوسه د کوئل واغسته خو په دې وخت کې د سکه دی دا کوم میگنیټ چې دی د میگنیټ لا یو روټیشن ورکوي خو هغه روټیشن ورسه داسې طریقې سره ورکوي دی خو له غور سره وګورئ دی د میگنیټ لا داسې روټیشن ورکوي داسې مطلب ان کیس دا تاسو سره هغه کوئل دی دی وته دا میگنیټ ته دغه شانتي سپیننګ روټیشنل موشن ورکوي دی میگنیټ لا نو په دغه کیس کې هم تاسو سره میگنیټک لائنز اف فورس بنه چینج کیږي. کدی چې کوم غور سره وګورو نو کین کیس دا ما سره میگنیټ دی او دا ما سره کوئل دی نو کدا میگنیټ زه په دې خپل ځای باندې دغه شانتي زر روټیټ کوم نو الانګ دیس کوئل به تاسو سره میگنیټک لائنز اف فورس به تاسو سره نه چینج کیږي او چې تاسو سره کله میگنیټک لائنز اف فورس نه چینج کیږي نو بی به تاسو سره نه چینج کیږي. چې بی تاسو سره نه چینج کیږي نو موږ وایو تاسو سره میگنیټک فلکس بنه چینج کیږي. چې فلکس نه چینج کیږي تاسو سره به ای ایم ایف هم د زیرو برابر وي. مطلب په دې کول کې به تاسو سره کرنټ به تاسو نه ښکاري. صحیح شو نو مطلب دا په دې وخت کې د سره کم رزلټ ملاو شو چې کله د سټلو کو په دغه وخت کې دا کوئل دا کوئل وته دلته واغسته او دا میگنیټ وته دغه شانتي روټیټ کو یا د سر روټیټ کې کده سر روټیټ کې هم تاسو سره میگنیټک لائنز اف فورس نه چینج کیږي. ورې دلته وګورئ کدا میگنیټ فور ایگزامپل منګ د سر روټیټ کو ام دلته میگنیټک لائنز اف فورس نه چینج کیږي او کدا ان کیس منګ د سر روټیټ کو ام سره میگنیټک لائنز اف فورس منګ سره نه چینج کیږي. په دې دوه سچویشن کې منګ سره میگنیټک لائنز اف فورس نه چینج کیږي. مطلب دا چې منګ سره بی تاسو سره نه چینج کیږي تا سره کم بی چې دی بی تا سره نو چینج او چې په بی کې چینج نه راځي نو ایز ا رزلټ تا سره به ای ایم ایف کم سوری کم فلکس چې دی تا سره میگنیټک فلکس اب هم تا سره نو چینج او چې کله تا سره میگنیټک فلکس کې چینج نه راځي نو موږ وایو چې ای ایم ایف به تا سره د زیرو برابر وي. ای ایم ایف به دې کیس کې تا سره سوي د زیرو برابر وي مطلب کرنټ به هم تا سره د زیرو برابر وي. صحیح شو جی نو دا موږ سره ففت نمبر کیس دی. په سکس نمبر کیس کې دی یو بل ټیکنیک ورسره کوي دی میگنیټ سره دی یو بل ټیکنیکس کوي کم ته چې موږ سکس به وایو پوینټ نمبر سکس چې موږ سره کم دی په هغه کې دی د سکارو کې چې دا کم کوئل لاغستې دی دا کم کوئل او کم میگنیټ دی دوی له یو بل لنګ موشن ورکوي. دې سره غور ته وګورئ
دے سکئی دا تا سره ساؤتھ دا تا سره نارتھ سائڈ دا تا سره هغه کوئل دے دا تا سره دے کہ هغه کوئل دے کوئل پدی کیس کې دې سکارو کی چې دی میگنیٹ لا دے دسه موشن ور کوي دا میگنیٹ دے سدا سے موو کوي دسه دے میگنیٹ لا داسه موشن ور کوي دسه دا میگنیٹ دے کنه دا میگنیٹ ته داسه موو کوي دسه دسه روټیشنل ور کوي دسه موشن نو ګوري کدل ته موږ ګورو فور ایگزامپل دا موږ سره میگنیٹ دی نو کدی ځکه لین کیس دسه موو کوم دے دسه روټیټ کوم نو الانګ دس کویل به بیا تا سره میگنیټک لاینز اف فورس با الانګ دس کویل به بیا چینج کیږي سیم بنه پات کیږي کله به کمیږي سوا کیږي ما میگنیټک لاینز اف فورس الانګ دس کویل نو مطلب دا شو چې د کله دس چلو کو د دې میگنیټ لا دسی روټیشن یا دسی روټیشن ورکونو په دې کیس کې هم د سره سکیږي په دې کیس کې هم د سره بی د سره بی د سره چینج کیږي سکیږي میگنیټک فیلډ بی الانګ دس کویل چینج کیږي او وچ از امپلای دا تاسو سره دې څه مطلب دی چې تاسو سره فلکس هم چینج کیږي او چې فلکس کله تاسو سره چینج کیږي چې فلکس چینج کیږي نو ایم ایف به تاسو سره د زیرو نوی برابر سناس ایم ایف وایي مطلب کرن به سناس ای کرن به زیرو نوی برابر صحیح نو دا د هغه شپږم نمبر کیس واغسته چې سی واغستل دا دوانه کوم میگنیټس دي دا کوم میگنیټ دی او کوم ورسره دا کویل دی دا میگنیټ ته په داسې سچویشن کې روټیټ کو تا واخو نو الانګ دس کویل تاسو سره ایم ایف تاسو سره د زیرو نو برابر صحیح شو نو دا سکس کیس چې موږ واغستل دا سکس کیسز په دې کې موږ څوک موږ ریلیټیو موشن ورکه دی میگنیټ لا او دی کویل لا چې کله موږ د ریلیټیو موشن ورکو دی میگنیټ او دی کویل نو ایز ا رزلټ موږ ته سم لاویدل موږ ته په دی میگنیټ په دی کویل کې موږ ته انډیوس ای ایم ایف یا انډیوس کرنټ پکې موږ ته ملاویدل صحیح شو نو موږ بدلته یو بیسیک نوٹ بولی کو موږ بدیږي کې یو بیسیک نوٹ ولي کو دی ځکه یو بیسیک نوٹ چې کوم د نوٹ کولو خبره ده دې کوم خبره ولي کو دسی چې ریلیټیو موشن relative motion of what relative motion of magnet and coil data sara sakawale shi data sara change kawale shi sashe change kawale shi data sara change kawale shi magnetic field b au che daga poja ma ta sara magnetic field b change shi نو ته پوه شه چې تا سره به میگنیټک فلکس په تا سره چینج کیږي او چې فلکس تا سره چینج شو نو په دې کول کې به تا سره ای ایم ایف به پکې تا سره د زیرو نوی برابر نو دا موږ ته یو رزلټ ملاو شو چې کله موږ ریلیټیو موشن ورکو څه شیلا کویل او میگنیټ لا نو په دغه سچویشن کې به تا سره میگنیټک فیلډ بی به چینج کیږي او ایز ا رزلټ تا سره به ای ایم ایف به تا سره د زیرو نوی برابر مطلب کرن به تا سره په دې کول کې به تا سره د زیرو نوی برابر صحیح شو جی نو دا موږ سره بیسک سکس پوینټس ته د باره کې چیرې دې سکی دا میگنیټک فلکس دې چینج کوي میگنیټک فلکس چینج کوي د بی په ذریعہ مایند دا په دې سچویشن کې د سوک په دې ټول کیسز کې داس چلو کو میگنیټک فیلډ بی چینج کوو د سپوز باندې ریلیټیو ټو د کویل نو د سره میگنیټک فیلډ بی چینج کید او ایز ا رزلټ سره په دې کویل کې شیپ پروډوس کید ای ایم ایف سره پروډوس کید مطلب ای ایم ایف کرنٹ سره انډیوس کید پیدا کید وسره صحیح شو نیکسٹ بعد یې سکئ موږ خو که میگنیټک فلکس ته وګورو نو هغه موږ سره په سمندې چینج کیږي که چېرته موږ میگنیټک فلکس یا میگنیټک فیلډ بی چینج کوو لکه څنګه چې په دې شپږوانو کیس کې ما چینج کړل او یا موږ څوکو ایریا چینج کوو که فار ایگزامپل موږ څوکو ایریا چینج کوو نو هغې سره به موږ سره څه کیږي میگنیټک فلکس به پکې اتوماتیکلی موږ سره چینج کیږي لکه فار ایگزامپل دا ما سره یو سرفیس ایریا ده او انکیس دا زواله ما انکیس دا ما سرفیس ایریا واغسته مطلب پیرل میں واغستہ کم ایریا ویکٹر دا تا دی سرفیس اگر ما پیرل واغستہ سشتا دی میگنیٹک لائنز آف فورس تا دی میگنیٹک لائنز آف فورس تا ما واغستہ نو پا دی وقت کی ما سر میکسیمم میگنیٹک فلکس بوی میکسیمم میگنیٹک لائنز آف فورس پا پاس کی گی خوی خبر تو کم چی سرفیس ویکٹر ایریا دو ما کم تا سر سرفیس ویکٹر ایریا چی کم دا سر اغس شیدہ اغا پیرلل دا میگنیٹک لائنز آف فورس سر صحیح شو کم سرفیس دی هغه غوره پرپینډیکولر دی نو په دې وخت کې تاسو سره میکسیمم میگنیټک لاینز اف فورس پاس کی حکم سوکو منګه دا سرفیس ایریا چې کومه دا هغه منګه د سیوالو دی سچویشن کې وایلو په دې وخت کې غوره موږ سره مینیمم میگنیټک لاینز اف فورس پاس کی صحیح شو نو په دې حالت کې دا سکه دی
یو دو سچویشن دس یل چې سو کی وتا دا ایریا مو ته چینج کای ایریا چینج کیدو سره هم تا سره میگنیټک فلکس چینج کیږي او بل موږ دا خبره کړې وکړه چې تا انگل بیټوین میگنیټک فیلډ بی او ایریا وکټر ته چینج کی هم تا سره بور سره سکیږي تا سره میگنیټک فلکس بور سره تا سره چینج کیږي صحیح شو جی په دې وخت کې دینه بعد نیکسټ بیا دې سکای دیر پسې دا ایریا وکټر پسې چینج کای ایریا وکټر چینج کای چې هغه سره د سره سره رزلټ ملاویږي نو راځي اګو صحیح شو جی دے سو کی پا کیس نمبر تھرڈ کی دے سو کی کیس نمبر تھرڈ یا کیس نمبر سیکنڈ کے تمنگ گورو پدی کیس کی دے سکے فار ایگزامپل دل تے یو میگنیٹک لائنز آف فورس سلی میگنیٹک لائنز آف فورس کم چیزو یا میگنیٹک فیلڈ بی علم اغا دا کراس آغس تے دے کراس میگنیٹک لائنز آف فورس چکل کراس وی نتا ستا پتا دا چی میگنیٹک لائنز آف فورس با انورڈ دا بورڈ وی کنا کا آؤٹ ورڈ با دا بورڈ وی آر چکلم تا سوالی کراس علی میگنیٹک لائنز آف فورس تکلا دا کراس نہ ریپرزینٹ کی نو دا بتا تا شے شو کئی انورڈ دا بورڈ یا آؤٹ ورڈ دا بورڈ نو کمنگ دل تو گورو منگا میگنیٹک فیلڈ بھی منگا پا دو کیس میں دے ریپرزینٹ کو لے شیو منگا دا ڈاٹ نہ ریپرزینٹ کو ڈاٹ نہ صحیح شو یو منگا میگنیٹک لائنز آف فورس منگ سکو دا ڈاٹ نہ ریپرزینٹ کو او بلے منگا دا کراس نہ ریپرزینٹ کو صحیح شو جی نو کراس ڈاٹ تا کمنگ گورو ڈاٹ تا نو ڈاٹ تک منگو گورو دا اصل کی میچنگ سے سرک ای گوری ڈاٹ چکلم تا سر میگنیٹک لائنز آف فورس پر ڈاٹ مان دے ریپرزینٹ شا ڈاٹ مان دی نو تو پوشی چی گورا پر ڈاٹ کے خما سر سسر ازی اور ازی نو ڈاٹ از ریلیٹڈ ود آؤٹ سیشو آؤٹ ورڈ دا بورڈ نو مطلب دا چکلم تا سر میگنیٹک فیلڈ بھی تاسو مطلب پر ڈاٹ مان دے ریپرزینٹ کرو تاسو بے وچ تا سر آؤٹ ورڈ دا بورڈ دے میگنیٹک فیلڈ بھی تا سر آؤٹ ورڈ دا بورڈ دے او کلے منگ دا کراس نہ ریپرزینٹ کو نچ کلے منگ دا کراس نہ ریپرزینٹ کو نو تا سر سر ازی تا سر آؤٹ ورڈ دا بورڈ ان ورڈ دا بورڈ سوری ازی کراس ریپرزینٹ کراس تا شیئر ریپرزینٹ کئی ان ورڈ او ڈاٹ تا سر آؤٹ ورڈ ریپرزینٹ کئی صحیح شو جی نو پدی کیس کې داسې کوي دا شنتے میگنیٹک لائنز آف فورس سلی اوس بتا سوی چر دا څنګه میگنیٹک لائنز آف فورس نو ته دی ریل میننګ ته دی ته دی سچویشن اوس سره دادی چې دا موږ سره د دوا میگنیټ سره ستې دوا میگنیټ صحیح شو جی او کم تا سره د یو میگنیټ چې کم تا سره نارت ساید دی کم یو میگنیټ چې تا سره نارت ساید دی هغه دل تا سره دلته غستې دی میگنیټ کم هغه نارت ساید چې دغه تا سره دلته غستې دی او د بل میگنیټ ساوت دلته غستې دی نو موږ ته پته ده چې میگنیټک لائنز آف فورس د نارت نزی ساوت ورډ طرف ته د نارت نزی ساوت طرف ته نو کوم غو ته به وګورو نو سره موږ غوړ دلته موږ سره میگنیټک لائنز آف فورس د سی بز سې شنو ما ذکر سې هغه ستې چې مطلب تاسو سره سړي ان ورډ د بورډ سې شو جی کپدې کیس کې موږ وګورو پدې کې ان کیس فور ایگزامپل دلته پکې سرفیس ایریا اخلما ان کیس ما پکې دا یو سرفیس ایریا واغستله دا پکې ما سواغسته دا پکې ما اني سرفیس ایریا واغستله سې شو اوس په دې وخت کې تدنه میگنیټک لائنز آف فورس ډیر پاس کیږي خو کین کې زه سو کوم زه اومدا سرفیس ایریا زه لګون ته کې دی خو ډریک کوم زه دی خو د سی را راکا غم دا سرفیس ایریا زه فور ایگزامپل دا زه د سی کوم دا زه د سی را موو کوم دا سرفیس ایریا نو تد به دا سنا س ایریا س سنا س پورشن به سره شي اوټ ورډ فرام د میگنیټک لائنز آف فورس صحیح شو په دې کیس کې به سو شي کین کیس دا د اکشن تاسو سره یو تخته دا صحیح شو د سشي دا د اني میټل نه جوړه ده د اني مټیریل نه جوړه ده ما سو کو ما فور ایگزامپل دا اوی می موو کو ته د میگنیټک فیلډ بی نه د سې می موو کو نو لاول ګوره لاول تاسو دا کم کم فل لاین نه چې ما ډرا کړی دا لاول دا په دې میگنیټک فیلډ بی کې و او چوس دا ما د سې خپل طرف ته ډریک کو دی خو می فور ایگزامپل پوش کدي سې خپل ځان طرف ته په دې کیس کې سکیږي په دې کیس کې تاسو سره میگنیټک لائنز اف فورس سکیږي چینج کیږي الونګ دس کویل صحیح شو نو په دې وخت کې موږ ګورو تاسو سره سرفیس ایریا چینج ولا لاول سو لاول دا سرفیس ایریا وا په دې میگنیټک فیلډ بی کې او چې دا کلمه د سیدی خو راخ راخ کنه ځان د پاره ځان طرف ته میرا غسیټ کله نو سو شو په دې کې ګورای دا سرفیس پاتې شو نو سپ کې صرف فورس په دا پورشن په میگنیټک فیلډ بی کې او دا آوټ ورډ د میگنیټک فیلډ بی دی نو ما سره سکیږي ما سره میگنیټک فلکس ما سره چینج کیږي ولې میگنیټک فلکس ما سره چینج کیږي موږ ته پته ده چې میگنیټک فلکس برابر دی د بی اے کوز اف تھیٹا
نو په دې کیس کې ګوره لاول تاسو سره سرفیس ایریا لاول تاسو سره دومره مګنیټک فیلډ بي کې نو دومره مګنیټک لاینز اف فورس ته دی سرفیس ایریا نه پاس کېدل خو چې کله اوس ما دا سرفیس تی خوراخ خپل ځان طرف ته نو سو شو اوس پکې دا اوس سرفیس دا دی چې سرفیس دا دی نو په دې سرفیس دا پورشن په دې مګنیټک فیلډ بي کې راغی او دا ګوره بهر راغی نو مطلب مګنیټک فلکس اتوماتیکلی تاسو سره ډیکریش مګنیټک فلکس تاسو سره ډیکریش کم شو نو په دې کیس کې موږ سوال چې په دې کیس کې تاسو سره ام چې مګنیټک فلکس تاسو سره چینج شونه موږ ته سر رزلټ ملو شو موږ ته دا پتو لګیږي چې کلم تاسو سره فلکس تاسو سره چینج کیږي د کیس کې تاسو سره سکیږي ایریا تاسو سره چینج کیږي تاسو سره چې موږ سوري دې ته ما هډینګ ورنکو بای چینجینګ ایریا په دې کیس کې دې سکړی نه بای چینجینګ ایریا په دې کیس کې دې سکړی نه دا هغه سچویشن دی چې په دې کې اصل کې دوی دا ایریا چینج کوي فلکس چینج کوي د سپزری سره د سرفیس ایریا په وجه باندې نو چې سرفیس ایریا چینج شو نو فلکس چینج شو چې فلکس چینج شو نو تاسو سره به سکیږي تاسو سره به ای ایم ایف به تاسو سره انډیوس کیږي مطلب د زیرو باندې نوی برابر ایز ا ریزلټ تاسو سره به کرنټ د زیرو نوی برابر صحیح شو جی نو دوی تاسو سره هغه تھرډ سچویشن دی چې په دې کې موږ سکو مګنیټک فلکس چینج کوو د سپزری سره د سرفیس ایریا په زری سره نو دا موږ وښه دا موږ سره سوشل ته په کوم سره ای ایم ایف په کوم سره پیدا کیږي او دا چې کوم ای ایم ایف پیدا کیږي نو دې ته موږ یو سپیشل نوم ورکو دې ته موږ موشنل ای ایم ایف وایو دې ای ایم ایف ته موږ سوایو موشنل ای ایم ایف ته وایو سو ته وایو موشنل ای ایم ایف کوم تاسو په دې چپټر کې خپل ټاپک شته دې موشنل ای ایم ایف مطلب هغه ای ایم ایف چې هغه تاسو سره د موشن په وجه باندې پیدا شي دا کویل په کې موږ سکو موو کو په دې مګنیټک فیلډ بي کې نو دې ته موږ سوي ته موږ موشنل ای ایم ایف وایو صحیح شو جی دا موږ سره دوه بیسیک پوینټس چې په ری پوجا باندې موږ څه کولای شو خپل مګنیټک فیلډ بي چینج کولای شو او مګنیټک فیلډ بي پوجا باندې تاسو به مګنیټک فلکس چینج کیږي او ایز ا رزلټ تاسو به سکیږي تاسو به مګنیټک فیلډ بي چینج کیدو سره تاسو سره ای ایم ایف چینج پیدا کیږي صحیح شو جی نو دا لګون ته کې ډیسکشن دی بار کی صحیح شو جی نو څنګه یو نیکسټ پورشن ته ځو چې تدې چې کومه نیکسټ پورشن دی تدې یو پوینټس بلم پاتې دي نو هغه ایکسپلین خاجی نو اوس موږ سکو اوس موږ مګنیټک فیلډ بي چینج کو په سمان دی په چینج ان کرنٹ باندې چې مطلب موږ سرکل کرنٹ چینج کیږي نو هغه سره به مګنیټک فیلډ بي چینج کیږي نو اوس موږ سکو په یو سرکټ کې موږ سکو او مګنیټک فیلډ بي به چینج کو په سمان دی په کرنٹ باندې او هغه کرنٹ به موږ څنګه چینج کو هغه موږ ثرو ا رېزिस्टर چینج کولای شو څنګه موږ ته پته ده چې V is equal to IR یا I is equal to V by R نو تدې نه دا معلومیږي چې ا کرنٹ از انورسلی پروپورشن ټو رېزिस्टنس چې کله ته رېزिस्टنس یو کې نو تاسو به سکیږي کرنٹ به سره کمیږي چې کله ته رېزिस्टنس کمه تاسو سره به کرنٹ سیوا کیږي صحیح شو لکه فور ایگزامپل ته ویلای شي لکه دا تاسو ما کویل دی او ما سرکټ دی دې کما دا سوا غست دا په کې ما ډی سی سورس غست دی خو دلته په کې ویریبل رېزिस्टر لګولې دی چې مطلب زدا رېزिस्टنس ته دې رېزिस्टر اکراس ز چینج کولای شي ما صحیح شو ته موږ ویریبل رېزिस्टر وایو یا ته موږ ری سټیټ وایو چوست کله دا ریزिस्टنس چینج کې انکریز کې ډیکریز کې نو دې سره سکی کې دې سره کرنٹ ډیکریز کې انکریز کې دې خبر ته لګوند کې سوچو کې چې کله فور ایگزامپل په یو سرکټ کې موږ ک ریزिस्टنس او انکریز کو یا ډیکریز کو نو هغه سره کرنٹ ډیکریز کې یا انکریز کې دې وجه دا نه چې کله فور ایگزامپل موږ ریزिस्टنس کو موږ ریزिस्टنس انکریز کو نو کرنٹ موږ سره ډیکریز شي او یا موږ سو کو ریزिस्टنس موږ ډیکریز کو سوري ډیکریز کو نو موږ سره سي کرنٹ موږ سره انکریز کیږي نو ته به څه وي چې په سرکټ کې ریزिस्टنس انکریز کولو یا ډیکریز کولو سره با کرنٹ ډیکریز کیږي یا به سره انکریز کیږي صحیح شو نو چې کرنٹ سره انکریز یا ډیکریز شو نو چې څنګه کرنٹ تاسو سره چینج شو اتوماتیکلی کرنٹ خو سره لینک دی مګنیټک فیلډ بي سره نو په دې اکراس دی کوئلز بتا سره مګنیټک فیلډ بي بتا سره ویریبل پروډوس کیږي مطلب چینج ان مګنیټک فیلډ بي پیدا کیږي او هغه پر رزلټ مې بتا سره سکیږي چینج ان مګنیټک فلکس بتا سره پیدا کیږي او دا په وجه مې بتا سره سوي کرن بتا سره انډیوس کیږي نو ګورې چې دلته څنګه دلته سکو دلته سو ریزिस्टنس چینج کوي انکریز کوي ډیکریز کوي دې سره سکیږي په دې سرکټ کې به تاسو سره کرنٹ انکریز کیږي ډیکریز کیږي او تاسو څنګه ما مخ کې ویل چې په یو وایر کې کله تاسو سره کرنٹ فلو کوي نو تاسو سره به اکو الونګ مطلب کا یو اغه نه به ارد گرد به تاسو سره مګنیټک فیلډ بي وی کړه اوس کدا مې کرنٹ فور ایگزامپل ډیر دی خو مګنیټک فیلډ بي بم دیږي که چېرته فور ایگزامپل کرنٹ کم دی تاسو سره مګنیټک فیلډ بي بم کم وي که فور ایگزامپل چې تاسو سره کرنٹ نشته دی کرنٹ تاسو سره زیرو دی یو وایر دی صرف او صرف چارج پکې فلو پکې نه کوي صرف جست وایر دی
چارج پکې فلو نه کوي مطلب کرنٹ پکې نشته دي. نو دغه کیس کې به تاسو سره میگنیټک فیلډ بی هم زیرو وي. نو مطلب دا چې د کرنٹ سره شیلنګ دی میگنیټک فیلډ بی ته کرنٹ چینج کوه چینج کوه تاسو سره به څه کیږي میگنیټک فیلډ بی به تاسو سره چینج کیږي او د میگنیټک فیلډ بی چینج کېدو سره به سره به تاسو سره به میگنیټک فلکس چینج کیږي. صحیح شو. نو چې کله موږ د ویریبل رزسٹر مطلب کته دا رزسٹنس چینج کوو را چینج کوو موږ څه کوو رزسٹنس انکریز کوو ڈیکریز کوو ام موږ دلته څه کیږي یو ډیفلیکشن شو کیږي موږ ته مطلب کې دلته معلومیږي چې موږ سره څه شیشته دلته موږ سره کرنٹ ناٹ ایکول ٹو زیرو او تدې مطلب دا دی چې ای ایم ایف موږ سره زیرو نه دی. صحیح شو جی. نو دی ای ایم ایف ته بیا موږ یو نوم ورکو دی ته بیا موږ میوچل انډکشن ته یو میوچل انډیوس ای ایم ایف ته وایو دا تاسو سره میوچل انډیوس ای ایم ایف ته یا تاسو دا په دې سرکټ کې په دې کیس کې اوس موږ څه وکړل په دې کیس کې موږ دا کرنٹ چینج کو دا کرنٹ پکې موږ په سرزري سره چینج کو بای چینجینګ رزیسټنس رزیسټنس آی مین کریس کو ډیکریس کو دې ځنه دا غي په وجه ما دې سرکټ کې تاسو کرنٹ چینج کړه ته دې نه ته یو بل سمپل پروسس هم غستې شي کو فور ایگزامپل تاسو کې ته سمپل عمدہ سرکټ راوالي عمدہ سرکټ راوالي او دلته پکې یو رزیسټرونه لګي دلته پکې فور ایگزامپل ته یو ویریبل رزیسټر اون لګي بلکې ته پکې دلته یو بل سیستم والی فور ایگزامپل دلته واغست یو اني سورس ته واغست او ته دې ځای کې اي سي سورس واغست کوم ته چې موږ الټرنیټینګ کرنٹ وایو الټرنیټینګ کرنٹ. صحیح شو. اي سي سورس نو د اي سي سورس موږ ته پته ده چې الونګ د اي سي سورس موږ سره څه کیږي کرنٹ موږ سره چینج کیږي را چینج کیږي نو چې کله موږ سره کرنٹ چینج کیږي چې کله موږ سره کرنٹ چینج کیږي نو دا غي پوجتا سره څه کیږي تاثر به ای ایم ایف کے تاثر انڈیوس کی. صحیح شو جی. اس پدی کیس کے فور ایگزامپل دا تاثر یو دسی سورس تے کم تمنگ الٹرنیٹنگ سورس وایو مطلب پدی سرکٹ کے تاثر کرنٹ میگنیچیوڈ سوا کی کمی گز کا الٹرنیٹنگ کم تے چمنگا تب الٹرنیٹنگ کرنٹ وایو. صحیح دا. نو دی سرا ان کیس مدل تے یو بل کوئل مو سرما کنیکٹ کڑے دی سرا مدل تے یو بل کوئل اگستے دی سیکنڈری کوئل چوتا منگا وایو دلته ما یو بل کوئل واغسته او هغه سره ما اني مټیریل نه دی اغسته هغه سره ما اني سورس نه دی اغسته اني سورس هغه سره ما نه دی اغسته صرف او صرف دلته ما یو بل کوئل نه واغسته کم ته چیزه سیکنډری کوئل وایم دي ته مونږه پرایمری کوئل وایو پرایمری کوئل او دي ته مونږه سیکنډری کوئل وایو. صحیح شو جی. نو په دې کیس کې تاسو رسکیږي چې کله تاسو دا کرنٹ چینج کیږي را چینج کیږي کرنٹ انکریز کیږي ڈیکریز کیږي نو هغه سره موږ ته پته ده میگنیټک فیلډ بی به موږ چینج کیږي را چینج کیږي سوا کیږي کمیږي با نو ایز ا ریزلټ تل ته موږ سره څه کیږي دلته موږ سره چینج ان میگنیټک بی فیلډ بی په دې کوئل باندې ورزی په دې بل کوئل باندې او ایز ا ریزلټ به موږ سره څه پیدا کیږي په دې بل کوئل کې به تاسو سره به انډیوس ای ایم ایف پیدا کیږي او دغه انډیوس ای ایم ایف به موږ سوایو دغه ته به موږ میوچل انډیوس ای ایم ایف وایو دغه ته موږ څه نوم ورکوو میوچل انډیوس ای ایم ایف او دا تاسو سره په څه کې وي دا تاسو سره په ټرانسفارمر کې وي ته دې مکمل اکمه هسټري چې دا دلته تک فور ایگزامپل ته گیلوانومیټر ورته تیزه کې ولګي نو په دې کې به دا گیلوانومیټر به تاسو ته ډیفلیکشن شو کوي. صحیح شو. دا گیلوانومیټر به ځکه ډیفلیکشن شو کوي چې په دې کیس کې تاسو سره کرنٹ چینج کیږي را چینج کیږي میگنیچیوډ ځکه چې اے سی سورس دی نو چې مطلب تاسو سره اے سی سورس دی کرنٹ چینج کیږي را چینج کیږي چې کرنٹ چینج کیږي نو دا هغه په وجه مې تاسو سره څه کیږي دلته میگنیټک فیلډ بی چینج کیږي او چې کله تاسو دلته میگنیټک فیلډ بی چینج کیږي ته د سویلې شي چې په دې کې تاسو سره څه کیږي کرنٹ چینج کیږي دا هغه کرنٹ چینج کیدو په وجه مې تاسو سره بی چینج کیږي دی لاندې موږ ته پته ده. صحیح شو. او چې بی چینج کیږي نو اټومیټیکلی موږ سره څه کیږي فلکس موږ سره چینج کیږي دا هغه په وجه مې موږ سره څه کیږي فلکس چینج کیږي فلکس چینجز چې فلکس چینج کیږي نو موږ سره دی کیس کې دی ځکه موږ سره یو ای ایم ایف پیدا کیږي او هغه ای ایم ایف ته موږ سوایو هغه ای ایم ایف ته موږ میوچوال انډیوس ای ایم ایف وایو. سو ته وایو میوچوال انډیوسډ ای ایم ایف ته وایو. صحیح شو. او دا تاسو سره بیسک کنسپټ دی څه شي بیسک پرنسپل آف واٹ دس از دا بیسک principle of transformer pa transformer ki ta sar sikigi dua coils yo ta sar primary coil bel tamang secondary coil wayu pa de primary coil ki ta sar alternating current to ac current sai shu aga ta sar magnitude wise change kigi
د هغې چینج کېدو په وجه باندې تا سره دغه کرنټ چینج کېدو په وجه باندې تا سره میګنیټک فیلډ بي چینج کېږي. نو مطلب دلته سره په دې کول کې تا سره داسې میګنیټک فیلډ بي مطلب انکریز ډیکریز کېږي، ځکه چې تا سره کرنټ انکریز کېږي ډیکریز کېږي، نو هغې سره میګنیټک فیلډ بي دلته انکریز کېږي ډیکریز کېږي، مطلب فلکس چینج کېږي. او فلکس چینج کېدو په وجه باندې دلته په دې کول کې تا سره څه کېږي ای ایم ایف کې تا سره انډیوس کېږي. تاسو چې دا کوم ټرانسفارمر دا بیسک کنسپټ دی، نو چې ټرانسفارمر له کوم بهر سایډ نه کوم دا لاین راغلی وي، کوم ته چې موږ 11000 لاین وایو، او کوم چې فار ایگزامپل موږ ته آؤټپوټ راکوي، موږ ته چې کوم دا هومس ته زموږ وایرز راغلي دي، نو دا یو بل سره دا دواړه وایرز یو بل سره فزیکلی کنیکټ نه وي. په ټرانسفارمر کې دا کوم انپوټ دی او کوم دا آؤټپوټ وایر چې راوتی دی، دا یو بل سره فزیکلی کنیکټ نه وي، دا دغه شانتې میګنیټیکلی یو بل سره کنیکټ وي. مطلب که هغه میګنیټک لاینز آف فورس د یو کول کې چینج کیږي، په دې بل کول باندې ورزي او تا ته ایز اے ریزلټ تا خو کرنټ فلو کیږي، مطلب خو تا چارجز په موشن کې راځي. صحیح شو. نو دا تا سره سیکنډ پروسیس شو، سیکنډ ټیکنیک شو چې سپوز ما موږ سره میګنیټک فیلډ بي چینج کوو، دا غي پوز ما موږ سره فلکس چینج کیږي او ایز اے ریزلټ موږ سره انډیوس کیږي، موږ سره ای ایم ایف انډیوس کیږي. صحیح شو. او کوم چې موږ سره لاسټ ټرم دی ته دې کوم لاسټ پورشن دی ته دې ټاپک موږ سره چې کله موږ سکو بای چینجنګ اورینټیشن، بای چینجنګ اورینټیشن کوم لاسټ ون بای چینجنګ اورینټیشن یا وته ته انګل هم ویلی شي چې انګل موږ چینج کوو. صحیح شو. نو د هغې په وجه باندې تا سره میګنیټک فلکس به چینج کیږي او د فلکس په وجه باندې به تا سره ای ایم ایف به تا سره انډیوس کیږي. لکه فار ایگزامپل زه یو سمپل ډایګرام والم دې ځای کې، فار ایگزامپل تا سره یو سمپل میګنیټ زه اخلم. صحیح شو. دې ځای کې ما سمپل میګنیټ واغسته الانګ دس میګنیټ منګه سکو، دې ځای کې یو سمپل میګنیټ اخلو دا ما سمپل میگنیٹ واغست او الانگ دس میگنیٹ تا ستپت دا چه میگنیٹک لائنز آف فورس وی تا تا سر لیٹ سپوز دا میگنیٹ آغا نارت سائیڈ دے نارت پول دے تا سر ساوت پول دے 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 کتا سر میگنیٹک لائنز آف فورس دا کم سائیڈ نا کم سائیڈ تاوی د نارت نه همیشته پرده سوي ساوت سايد ته وي ایکسټرنلی. ها غره ماګنيټ کی انټرنلی بیا دا ماګنيټک لاينز اف فورس بیا فرام ساوت ټو نارت وي. صحیح شو. او ایکسټرنلی خبره مونږه کو نو په دې کیس کې تاسو رس کیږي، دې کیس کې فور ایگزامپل مونږ سوا غستم یو سمپل کویل پکېلو دا ماګنيټک فیلډ بي واغستم. په دې کیس کې مونږ پکې سمپل کویل دلته ځان د اسانۍ لپاره سمپل کویل ځالم ما سمپل کویل واغسته او هغه کویل له زه څه کوم هغې له زه روټیشن ورکوم، زه له موشن ورکوم، نو ایز اے ریزلټ ما سره به میګنیټک فیلډ بي هغه کویل کې چینج کیږي او ما سره به یو نیٹ انډیوس ایم ایف پروډیوس کیږي. لکه فار ایگزامپل دا ما سره یو کویل دی، سمپل کویل دی ځای کې دې کې تاسو سره سمپل کویل شو. په دې کویل کو تاسو کوي دلته به تاسو روټیټ کوي داسې که په هر طریقه باندې تاسو روټیټ کی خو ته به دا کویل په دې میګنیټک فیلډ تاسو سره سکی کی تاسو سره به میګنیټک فیلډ به چینج کیږي الانګ دا کویل میګنیټک فلکس به چینج کیږي. صحیح شو. مطلب دې انګل چینج کیدو په وجه باندې تاسو سره چې کله تیټا چینج کیږي، چې کله تاسو سره تیټا چینج کیږي نو موږ ته پته ده چې تیټا چینج کیږي موږ سره فلکس چینج کیږي، چې فلکس چینج شونه موږ سره وسکارو شو چې کله تاسو سره کله فلکس چینج شي، چې فلکس چینج شي نو دا غي اکراس به تاسو سره سکیږي ای ایم ایف به تاسو سره نټ ایکوال ټو زیرو راځي. صحیح شو. مطلب تاسو سره به ای ایم ایف بس نه پروډیوس شوی وي. نو موږ وایو چې دا تاسو سره ته دی یو بل پروسیس دی چې په هغه موږ څه کولی شو. دا اوس ما سمپل یو میګنیټ اخیستی دی ساوت، دا تاسو سره نارت سایډ دی، دا تاسو سره ساوت سایډ شو، میګنیټک لاینز آف فورس کیږي د نارت نه ساوت سایډ ته ځي. صحیح شو. په دې کې ما یو کویل واغسته سمپل کویل، هغه کویل زه په اینی میت میں فار ایگزامپل هغه ته په اینی پروسس. صحیح شو. په ټربائن تھرو باندې یا فار ایگزامپل په اینی انجن په تھرو باندې خو ته څه کیفیت کیږي تا سره به ایز اے ریزلټس کیږي، تا سره به په دې کې میگنیٹک فلکس به چینج کیږي او چې فلکس چینج کیږي تا سره به ای ایم ایف انڈیوس کیږي. صحیح شو. او دې ٹائپ آف انڈیوس ای ایم ایف ته بیا منگا دا بیا تا سره کوم بیسک پرنسپل لے رہے. صحیح شو.
तथा सर बेसिक प्रिंसिपल ऑफ व्हाट, बेसिक प्रिंसिपल ऑफ एसी एंड डीसी जनरेटर और या तवेलेशी बैक ईएमएफ इन मोटर द जमंग नेक्स्ट टॉपिक्स थी नदी लिहाज सर बमंग खबर कहूँ से शु जी नदा तासु तदी अगर चैप्टर अगर कम बेसिक कंसेप्ट चे दे अगर हम पदी और सो पॉइंट से शु जी नुकदा पॉइंट्स मंग फॉर एग्जांपल क्लियर को नदी ना मतलब द चैप्टर नंबर 14 अगर मुकम्मल आइडिया मंग तदी क्लियर की से शु लकदा गुण टॉपिक्स सुद सिनी दिचे मतलब सिर्फ और सिर्फ माता स्टार टॉपिक्स पकी हाईलाइट्स लकला से शु नु च पदी आइडिया में सो पुश नो गत वेला पो इंडक्शन के सो प्रॉब्लम नहीं सही शू जी नोपरी के बैक कम मेन दो टॉपिक्स मेन टॉपिक्स पाती की गयो फेराडे लाल द आयो पकिता सर कम लेंस लादा दागियो बारे के बैन इंशाल्लाह को उजवंदो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम खबरी को नो तरह पूरी यात्रा कई थैंक यू असलाम।